سلام ستړي مې نن درته یو طریقه خیمه دی واتس اپ باره کې ځینې خلکو کتنم کړو سی څنګه کولای شو چې واتس اپ کې میسج ولګو هغه په بدل غږ باندې نو زه کروم کې ما تیار دا ډاونلوډ کړی دی ګوره دا دا ولا نه سر کې چې دا کوم د جی بی واتس اپ دا به تاسو دلته جی بی ورکې جی بی واتس اپ دا انده دا ولا نه چې کوم دا به ډاونلوډ کړي او بیا به راسي ما تیار ډاونلوډ کړی چې تاسو ته طریقه ښایم لنډه لنډه ګوره دا تیار ما ډاونلوډ کړی دی د خلاصومه ګوره دا حماد ته مې تیار مې سچ کړی دی ګوره دغه درې ډاټ ستاسو ته کوم ښکاري په دې به کلیک وکړئ بیا به راسئ ګوره همدا لاندې دا نه د آپشنین یو وایس چینجر یعنی دغه کې چې کوم وایس تاسو لیږئ نو دا لیږی شي غاک بدلی دا آپ چې ده دغه نورمال یعنی خپل حالاتو کې ده او دا هر رقم غاک بدلی نو دلته تیار ما لیږلی دی ګورئ دا یعنی دا ټول ما کړی دی نو تاسو هم په دې طریقه سره کولای شئ چې جی بی واتس اپ ډاونلوډ کړئ او وایس یعنی وایس بدل غاک یو ملګري ته ولیږئ. السلام علیکم.